دا تاسو شته د مون نه پسو دوی داخله سوق بدا ستانه مکه د څونه پیغمبران راغلي دا غي هغه ارواح خدای پاک مجسم کړی دي کنه چې څه شکل نو سره ملاقاتونو شروع کړل به هر یو پیغمبر باندې الله احسانات یا دول ابراهيم عليه السلام خدای احسانات په کوم کړو چې ما باندې خدای پاک اور یا خدای خلیل الله وګورو او به موسی علیه السلام له خبرې وکړې به سليمان علیه السلام به عیسی علیه السلام به حضور علیه السلام یا خپل فضیلت وی الحمدلله الذي جعلني رحمة للعالمين وانزل علي الفرقان القرآن شريف ذكر زرق ما لا خذ القرآن شريف راجل يصنع كل كتاب من فضائله كده يوم يوجد لأسباب بيان وجعل أمتي خير الأمم أو وجعلهم الأولين والآخرين آخرين زمان أمت أولين درزول لخذين أول بجنة وآخرين إن رست طول أمتون رست بإعداد رست لي كتاب رست لي بيغمبر رست لي أمت آخري أمت أو آخر زمان لا بل نغلنا لبل أمتنا لدي أولا صنع الله فضل لكم دا أمت خذي باك ون أمت درزول وده خير كارو